آیاتونه د الله تعالی د کتاب مقدسه او حدیث مې رسول الله صلی الله علیه وسلم ستاسو د روان دی وینا او کلوم لستو. دا د الله د نعمتونو نه یو نعمت دی، د الله د اعطاګانو او د ورکړو نه یو اعطا ده او یو ورکړه ده، چې د فتنې او د فساد او د مادیت په دې دور کې چې انسانان ټول په ماده پسې روان دي، د دنیا لالچ غالبه شوی دی، د دین مینه دا کمه ده، او مونږ په دې وخت کې د الله په کور کې د الله د کتاب په نسبت سره د ماشومانو د ختم متعلق په یو جلسه کې راجمع شویو، نو مونږ په دې ناسته باندې د الله تعالی شکر کوو، حمد کوو چې یا الله زمونږ دا لس مینټه، دا شل مینټه، نیمه ګینټه ګینټه دا چې د علماو په صحبت کې په قال الله قال الرسول کې په ناتخوانۍ کې او په جومات کې تیره شي، نو دا زمونږ لپاره د خیر او د برکت او د آخرت ته سازېدو یو آله ده او یو خیر او برکت دی. ملګرو دوستانو، دنیا نن سبا ډېره د تکالیفو د مصیبتونو نه ډکه ده. عمومي عام انسانیت د خپلې بدعملۍ د وجې، د خپلې بد اعتقادۍ د وجې او د الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم سره د تعلق د کمی د وجې نه تباهۍ طرف ته، بربادۍ طرف ته او تکلیف او مصیبت طرف ته روان دي. زمونږ د کافرانو په نظریه کې او زمونږ د نورو قومونو په تصور او آیډیالوجي کې، یعنی په سوچ کې فکر راغلی دی، د نورو خلکو سوچ داری د عیسایانو، د یهودیانو، د سیکولر، د لیبرل خلکو سوچ داری چې بس پخوا زمانه کې یو بادشاہ تیر شوی و، بابر بادشاہ مې وتوی وی بابر بعیش کوش کې عالم دوباره نیست. بابر بادشاہ دا مولیان دی لیونی شوی دی، دا حلال دی او دا حرام دی، او په دې طریقه به ګټي او په دې طریقه به نه ګټي، او چې بسم الله دی په چرګو ویل نو حلال ده، او چې بسم الله دی پیو نه ویل نو مردار ده. دا خو چرته زړې خبرې راغلی وي، دا کیسې پکې دا چار اوستی وي، دا را دې خلکو رایې وه او اوس هم ده، زمونږ دا رایې نه ده. موږ چې څونه مسلمانان دلته ناست یو، زمونږ د الله او د رسول صلی الله علیه وسلم په خبرو اعتماد دی، یقین دی، او د دې یقین سره زمونږ کوشش دا دی چې دا خبرې د الله او د رسول صلی الله علیه وسلم دا زمونږ په عملی زندګۍ کې نه راشي. د دې د وجې نه مونږ یو کوشش کوو، د هغه کوشش د وجې نه مونږ په یو مکلف والی او په تکلیف کې نه موجود یو. از تاسو نه تپوس کوم، د منګانو کلی والا دې ته منګانو کلی وایي کته، چې تاسو به په دې کلی کې ډېر زیات خوشحالي او کو تاسو دا کمی غواګانې او میخې ساتلي دي دا به خوشحاله وي، وایه که نه؟ دا تاسو چې کمی غواګانې او میخې او چیلې ساتلي دي په دې کلی کې دا به ډېرې خوشحالي او کو تاسو خوشحاله یې، هغوی خوشحاله دي که نه؟ ته خو سار لور راوالي ښځې نه ته یو دوه درې کنځلې مو کې وي کې جاوې پاسېږي او که نه پاسېږي، دا څه وخت دی؟ بېلما ده، نور راختلی دی او ته پروت یې، خوله مو نه وینځي او چېس کې داسې شهزادګان پکې شته، ګورې قابینده نه روانې، او چېرته دغه سیند ته لاړ شي او یو دوه غوپې پکې وي او بیا په ګیا پسې سر شي، بیا د ملا سړي به د کتاب د غلا نه یارېږي او د زمیندار سړي به د شوتلو د غلا نه یارېږي، حلال او حرام یې نه ګوڼې او راویړې، بیا په ګرمۍ کې، په یخنۍ کې، په تکلیف کې، په مصیبت کې د غوا چرته لور وانه غسته چې خپل ګیا د پاره وتی وي. ستاسو دې کلي کې غوا لور الی وایه خولې خودوې، یا دې میخې چرته لور وانه غسته
چې دا میخه لور راوالي اوزي چې زه زما ډان خلاصه گیا کوم زه الله آنه چرته بوجه راواغشته چې د تنګي مور ته زما زه الله ونډه راوړم خو مزیداره پرتی تیاره ورته میلاویږي اوبه م ولته ورکې سوچ یم نشته فکر یم نشته دماغو باندې ټینشن هم نشته او ستا سوچ هم دی او فکر دی او دماغو باندې د ټینشن هم دی نه هغې تا نه خوشحاله دي خو یو ډېر لوی فرق بل راغلی دی هغه فرق داری چې هغوی خوشحاله دي خو چې کله کمزوري شي او قصاب لی ورکې یا په خپل مرګ باندې مورداره شي مړه شي نو ختمه شي نه وله جنت شته او نه وله ثواب شته او نه وله خورې شته او نه وله غلمان شته او نه خیر شته او نه برکت شته او تا له الله تعالی یو ډېر ښکلی مزیدار ځای جوړ کړی دی ستا د دې تکلیف په بدل کې به الله تعالی تاله جنت درکوي دا خو مقیده نه که نه دې تکلیف په بدل کې به الله څه درکوي وایې جنت دا ته چې کله پاسې د سار مانځه ته او په دې یخنۍ کې د سار موز کې او دا کنګل ولاړ وي او ته چاره دام کې نو تاله به الله د دې اجر درکړي او ته چې په دې اړ کې او په دې جیډ کې دا روجي نیسې او دا ژبه دې ګز روتې وي نو دا ګز ژبه چې دې روتې ده او اوبه درته پرتې دي او بیا هم د الله د یرې نه نسکې نو تاله به الله تعالی انشاءالله د دې اجر درکړي او ته چې د حلال او د حرامو فرق کې چې دا حلال دی او دا حرام دی غوا میخه د حلال او د حرامو فرق نه کوي او ته د حلال او د حرامو فرق کې ستا په سر باندې یو بادشاه دی ته د هغې د حقوقو خیال ساتې او ستا په زړه کې یو محبوب دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ستا کوشش د خپل وسه پورې دا دی چې ما نه د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوشحاله شي زه د ده په سنتونو باندې عمل وکړم نو تاله به الله تعالی د دې اجر و بدلې درکړي تکلیف به درته وي دا مه وایه چې تکلیف به نه وي یو صحابي راغی دا مستحبه طریقه ده چې دې څوک خوښ وي نو هغه ته به وایه چې خوښ مې ګورې خو مولا قاري ته ښه ګورې هسې نه که چېرته بل څوک دې خوښ شي او ورته وایه چې خوښ مې نو لویه لوړه به درته ونیسي ګورې دا چېرته سیدا جان استاد ته خیر دی ووایه عبدالله استاد ته ووایه ما ته ووایه چې مفتي صاحب خوښ مې دا نه چې چېرته بل څوک روان وي او ته ورته خلې چنګه کې چې خوښ مې ای مرداره هغه ته مه وایه کاپټیا د دین دپاره ووایه د چا دپاره د دین دپاره مستحبه طریقه دا ده چې نیکانو ته به دا وایه چې ته مې خوښ یې خو چې دې خوښ وي ګورې هسې نه چې ګورې خوښ دې نه وي او هسې نه چې ګورې خوښ دې نه وي او هسې لفظه لفظي کې تصنو کې د تصنو د دروغو نه دې خدای په امان کې وساته چې کله ریشا د علما خوښي او کله ریشا د قاریان خوښي او کله ریشا د دیندار خلک خوښي او د پټکي او د امسا خاوندان دې خوښ وي نو ته بیا هغې ته دا ویلی شې ته زما خوښ یې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناست یو صحابي راغی داسې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ګوري د مشر طریقه دا ده چې دا به د کشر نه لږ تپوس کوي ګوري ښه تاسو به دا کشران داسې نه پرېږدئ د دې کشرانو نه لږ تپوس کوئ ګوري تاسو کې داسې کشران هم شته ګوري تاسو کې داسې مشران هم شته چې د هغوی د مزدورۍ پیسې 1500 روپۍ او 600 روپۍ وي او زوی سره به د موبایل د 100,000 د 1500 وي زما په خبرو مه خفه کېږه ګوري د دې زوی نه دې تپوس کوه بچیا زه خو په 600 روپۍ او په 1500 روپۍ په 200 روپۍ باندې دیاړي کوم او هغه چې راوړم نه ایله زما د ډوډۍ او د چیو او د ګوړې او د اوړۍ د تروړو کېږي بچیا ته دا د 1500 او دا د 600 روپو موبایل صرف د کم دی نه ساتې غلا دې کړې ده د چا نه غوا دې د چا نه راپټه کړې ده میخه دې د چا نه راپټه کړې ده جنریټر دې د چا نه راوستې دی نو د ماشومانو خیال به ساتې ګورې د خپل ینګ جنریشن را روان نسل د عاداتو د اخلاقو د هغوی د تربیت خیال به ساتې که تاسو د هغوی د تربیت خیال وساتو دا به ستاسو د را روان نسل لپاره لویه نعمت وي او که تاسو چېرته د هغوی د تربیت خیال ونه ساتو نو را روان نسل به دې د بجلیګر مولا خبره
دمان وی گوری بجلی گور مولا صاحب لس کال مخ کی ویلیو چې د پاکستان هر ځوان به لس کال پس ډم وی او هر جنې به ډم وی او د پاکستان لس کال پس هر ځوان نن ډم دی او جنې اړه مراغلی لګوري خیال به ساتي د خپل ماشومان تپوس پکې پیر به د خپل مریدانو نه تپوس کوي استاد به د خپل شاګردانو نه تپوس کوي امامانو تاسو لک برابر او مخیر دی ښه امامان به د خپل مقتدیانو نه تپوس کوي خدا څنګه نه غواړي چې د مالدار مقتدی نه تپوس کوي او د غریب نه نه کوي غواړي ښه نه امامان به خیال زموږ فقها یو مسله ذکر کوي فقها وایي که چرته بالفرض یو سړی ناست وي او چاردام باندې یو سړی مالدار دی او جی صاحب دی تاله زکات هم در کوي او تاله خیرات او عشر هم در کوي نو ته به هغه ته جمع نه لیټ کې دا مکروه راغلی دی ځکه په دې کې زړه کې لالچ راځي چې زه ته دلته دا جمع څه د ونې نه لیټ کوم چې ما له سال امداد ما سره وکړي خو که دا سړی غریب وي او دا په خپله باندې غریب غربا کې دی نو دلته ته جمع لیټ کولی شي ځکه دی کې د الله رضا ستا مقصد راغلی دی غریب ته به لیټ کې او مالدار ته به نه لیټ کې نو دا امامان به ګوري د غریب مقتدی ډېر زیات خیال ساتي د مالدار مه ساتئ د مالدار زه دا نه وایم چې جوړ کوتک به پسې راولی نه خو د مالدار مقتدی په نسبت سره د غریب مقتدی خیال وساته تپوس هم ته کله ناکله کوه دا امام په مثل د مور او د پلار راغلی وي امام ته خلک د زړه عرصه وایي استاد جي ګوري کور کې مې ګوړه نشته استاد جي کور کې مې ګوري دانی نشته دا وایي کله ناکله نو ته داسې تفتیش کوه باجي څنګه چل دی ګزاره دې کیږي او که نه کیږي لاکډاون خو شروع دی ګزاره دې کیږي او که نه کیږي د لاکډاون د وجې نه ستا په آمدنۍ څه خرچ باندې او په آمدنۍ باندې څه تکلیف تا ته شته او که نشته نو بیزتي نه چا مه کوه خو د هغه د هغه د بیزتي نه چا مه کوه خو د هغه د احوال او خیال وساته حدیث کې راځي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي دې ته مونږه هغه کسان وي چې کوم کسان د سپینو جامو والا کسان وي تاسو چې به ډېر داسې کسان ناست دي چې هغوی به خپل نوم د بېنظیرو په پیسو کې لیکلی شي تاسو کې به ډېر داسې کسان ناست دي چې هغوی به خپل نوم د حکومت په هغه 1200 روپو کې لیکلی شي خو تاسو کې به ډېر داسې کسان ناست دي چې د سفید پوشۍ د وجې نه به د بېنظیر د پیسو د نوم نه ته ځان ساتئ او د سفید پوشۍ د وجې نه به د حکومت دغه 1200 روپو نه ځان ساتئ خو ډېر زیات به غریب راغلی دا ستا د کلي د مشرانو ذمواري ده چې دا به ستا تپوس کوي د قوم مشر به د قوم تپوس کوي د ملا به د مقتدیانو تپوس کوي پلار به د بچو نه تپوس کوي استاد به د شاګردانو نه تپوس کوي پیر به د مریدانو نه تپوس کوي د کلي ملک به د کلي د خلکو د حقوق او خیال ساتي او تپوس پېم کوي دا په مثل د پلار راغلی وي چې خاندي ډېر نوم به ته تپوس کې چې جاړي خپۍ نوم به ته تپوس کې نو دې صحابي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته قتل حضور صلی الله علیه وسلم وته فرمای راشه لګ یو بوټي زما دا ټول تقریر اصلا تر کړی تراشه یو بوټي چې کله راغی کینه چې کله راغی وی ولی ما ته ګورې وی دا الله پیغمبر زما ډېر زیات خوښي زما تا سره ډېره زیاته مینه راغلې ده وی ښه چې ما سره دې مینه ده نو ځان به تکالیفو ته تیار کې چې ما سره دې مینه ده نو ځان به مصیبتونو ته تیار کې چې ما سره دې مینه ده نو ځان به بیمارو ته تیار کې نو چې څونه ستا تعلق د دین سره راځي نو کله ناکله به تکلیف د باندې راځي ګورې ښه دې ته به ځان ټینګیږه ګورې دا کافر نه دي دا زموږ نه زیات ته صحت والی دي دی او که نه دي وایه که دا ټرمپ چو ګورې داسې یو سره بالا راوتي را ګورې کتلې هم دي که نه هم دي کتلې خدای دې درته مخ نه ښایي دا هندوان چو ګورې دا عیسایان چو ګورې دا امریکانیان چو ګورې داسې سره سره ولاړې ګورې بیماري هم نه وي د ظالم زامن نیغ پیغ ولاړې دا تیو تیو کال وي او نیغ روان دي مونږ چې 50 کاله ته رسې نو کړنچ کړنچ روان یو او هغوی دا تیو کالو دا سینې ریستلي وي دا ولې دا ځکه چې د هغوی پړه باندې د دین او د آخرت غم نشته نو تا باندې به تکلیف کله ناکله یې ګورې خو سره د دې تکلیف نه حدیث کې راځي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي
الدنيا سجن المؤمن دا دنیا دا مؤمن دا پارا سجن دی یا حوالات دی او دا کافر دا پارا دا یا جنت دی یا باغ دی امامانو که امام تیر شیر امام موسی کاظم صاحب دا زان سر یاد ساته دا دولش امامان دی گوری داری شیعگان امامان نیری شیعگان دی خدای اغاز ای که غر کی چکم دی که گوٹو بنو بی گوری دا زان سر یاد ساته زما دیر زیاد بدی شی خاص کر دا عمر ابن عبدالعزیز صاحب قبری چی راست پڑ دیوی خبر یہ کنی یہ خبر عمر ابن عبدالعزیز صاحب قبر ری راست پڑ دو پا دمشق دا عمر صاحب عبدالعزیز صاحب قبر ری کنلی دی دا اغا لاش مبارکی ری اشتی ری لس وزی ہو شوی اغی بانی پیٹرول بیا چولی دی او اغی سوز اولی ری زویم چی دا دنیا پا سر بانی هر شیع گورما او دا سٹ تینا پری کاما و پیٹرول پینا اچاما زمان دون شیعگان نن سبا بدی راغلی دی چه تا دا اولیاء الله دا صحابو بیده بی که دا انس سیب قبر ایروان کرده دی دا خالد سیب قبر ایروان کرده دی زتاست دا کسی سو خیب خو زمونگ دا دولت امامان زمونگ امامان دی شیعگانو تا گورا حضرت امام حسین سیب پا مدینه منوره کیو او پا سنیانو کیو نو نو وجل کی دا او چې دا کوپی شیعگانو تا لس رضی وطنو شهید چوکو شهید نشوائے لما پا خبر پیگه کن سلویخ کالی سویگانو سنیانو که تیر کردی نو نو شهید شوی او چې سلویخ رضی پا شیعگانو که تیر کردی نو شهید شو دا زمونگ امامان دی امام حضرت علی رضی اللہ عنہ امام حسن صاحب امام حسین صاحب امام زین العابدین امام جعفر صاحب امام صادق صاحب امام علی التقی امام موسی کاظم امام علی النقی حسن عسکری دیتا دوازده امامان وی دولس امامان وی توی دیکھ یو امام دی امام موسی کاظم صاحب دیر لوی ولی اللہ دی مالدارمو دا بزرگان کل نا کل مالدار یار وقت مالدار نی خاص دا جان استاد اسی نه چې چرتا مقتدیان دا پسی راشی اور توی چی مولیانو تاسو مالدار یه زر خپل مقتدیانو نا دیر زیاد تنگی ما گواری دا لتا زگف نلگو ما خواه زت زګه تنګ یم چې افته تیریږي نو ما پسې قر الله راشي نو زه یم یخو دیم غرق نه کنو ما سره پیسې ده کم دی نه رالی ما له خو کوچرته بل پر دی مانګانو کړي والا اوټ را کړي او ظالمانو نو بیا هم زیم پی شو یم دوی خو پی ټی آی لا اوټ ور کړی دی کنه په پیګه دا مې ته پړکه چولې برابر اوم ما پاک وری نو ما سره پیسې تی دا جان مولا ده کم طرف رالی دوی په سات په سات ما پسې راځي قرا زرا کو قرا کله نا کله مولیان مالداری لکه عبید الله احرار صاحب سوکا عبید الله احرار مولانا جامی رحم الله ډېر لوی ولی الله دی روایاتو کې راځي مولانا جامی صاحب په دې اړه کې راغلی یاره ځان له چېرته پیر ګورم روان شو روان شو چا ورته وایي ورشه عبید الله احرار هلته ډېر لوی عالم پیر دی هغه چې ورغی وی کتل بس یو دربار دی دی دا پیرانو سره دا دربارونه یو لس کسان یو شل لازي او خوراکونه دي او مزید او دو گزیدی او چی داسی لانا نو دا پیر صاحب مبارک ساروی دا دا سروز رو پا موندانو بانی دا سروز رو پا موگو بانی تلیلی شوی و یل دا دا کم تر پا پیر دی نو مردان اس کی دنیا دوست دارد مرد حقا ندی چی دنیا دوست لری او روان شو بس دا خدای قدرتو روان شو چی واپ روان شو مزل یو که چرش پیرا پاسی دی بیاون دا قشانتی پا سمرقند کی نموجودو عبید الله احرار صاحب سمرقند کې نو بیا د شپې مزل وکړو درېمه ورځ چې کله اوده شو عبید الله احرار یې ولید قیامت قایم شوی دی عبید الله احرار صاحب روان دی ملا جامی صاحب باندې د چا یو دوه درې روپۍ وي نو ملا صاحب سره پیسې د کم دی نه رالی سیدا جان استاد او هغه سړي کلک نیولې دی په قیامت کې سوچ خوب ني په قیامت کې ملا جامی صاحب داسې کلک نیولې دی الله ته یا الله پاکه په دې ملا مې درې روپۍ دي اوس پیسې خو نشته د چا سره رو غون ته عبید الله احرار صاحب راغی او دا درې روپۍ د جیبه رو وستې او د دې ملا صاحب لاس کې کې وښودې ملا صاحب هغه سړي له ورکړې د شعر تکمیل یې مدا وکړه اگر دارد برای دوست دارد نه مردانسته کې دنیا دوست دارد اگر دارد برای دوست دارد که چېرته دنیا ساتي نو د دنیا د دوست لپاره ساتي نه ځان لپاره دا حضرت امام موسی کاظم صاحب ډېر مالدار و یو عیسائی راغی زمونږ په دې کلي کې مسیانو تاسو به لیدلي وو زمونږ دا لیټرینې به یې پاکولې اوس هم پاکوي څخا پټي مخونه څخا جامې څخا ګنده څخا پسقا الحمدلله مسلمانان ته ډېر زیات خو نو یو چوړی راغی داسې بیمار و خراب و یې امام صاحب ستا نیکه خو یو حدیث ویلی دی څه ویلی دی
وستانی که ویلی دی چه دا دنیا دا مومن دا پارا یو سجن دی او دا کافر دا پارا جنت دی. نو زما دی حال تاو گوره دا دنیا خو زما دا پارا دو دخت دی او ستا دا پارا جنت راغلی دی. وی زن استرگی پتی که ناغ عیسائی استرگی پتی کدی چه استرگی پتی کدی و بیا استرگی کلاو کلی نو چرا پاسید نو بیخوش شو. امام صاحب چکل بیا سړی ټیک شو ته وی راشه څه دې ولیدل؟ و امام صاحب ستا مرتبه مې په دنیا کې په جنت کې نه ولیدله. نو تاسو نه تپوس کوم مانګانو کلیواله که ډیر زیات هم په دې دنیا کې خوشحاله یې او دا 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 کلی درته څوک د سرو زرو جوړ کړي نو جنت ته رسیدی شي؟ وایه که نه نه جنت ته چرته رسیدی شي چې د سرو د سپینو درته دا کلی جوړ کړي؟ چې دا جان مولا که چرته تا دا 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 ډنګ قلا واله دله د سار چرګ رالی او د ماسپخین دله چیلې لالی او د ماښام دله ګډه لالی خو جنت ته رسیدی شي؟ نشي رسېدی. که دا تا ته چرته کوي دا ډنګ قلا واله بې پوهېږې خو که د لو کې نو دا کیدی شي جنت ته رسیدی شي؟ نشي رسېدی. جنت کې مزې دي که مونږ ډېر هم زیات خوشحالي خو جنت په شانتې مزې نشته. او کافر په دودخ کې دی د الله دې په امان کې وساته د اور نه. او که ډېر هم دلته په تکلیف کې دی په تکلیف کې خو د دودخ نه خو ښه دی که نه د جهنم نه خو ښه دی که نه اور کې به پروت راغلی وي. نو مؤمنه ته مؤمن یې الحمدلله ستا په سر باندې الله ذمواری ښودلی دي. تکلیف به درته یې ګورې د بچو خیال به ساتې د خپلې کمایي خیال به ساتې دا مه وایې چې ګورې زه دې بچو له ګټم او ما له خدای ثواب نه راکړي. نه حدیث کې راځي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي الکاسب حبیب الله. څه کاسب؟ حبیب الله دی حلال لی زخش گتی ماشومانو لخپل وارو وارو ماشومانو لچه دا یوی دوڑه انتظام که دا دا دیر عبادتونو ندیر لوی عبادت را غلی دا خپل کور دا حیا دا عزت تا پارا چه اتانه و شلو پی گتی نو دا دیر لوی خیر و برکت را غلی دی. ما یا روایت دیدلیم او دیر کل روایت تی وی چه انسان کلس مزدوریو کی او اغا دوڑه خپلو بچو تا خپلو خوزو توا چی او دا ښځه رو لګي یو نوڼې وخوري د حلال رزق نه ګوره شرط مې ولګوه ګورې ښه ده څه نه د حلال. نو الله تعالی د دې یو نوڼۍ په بدل کې د اوو سو کالو د عبادت ثواب د انسان لره ورکوي. سو اوو سو اوو سوه کال عبادت کولی شي سړي اووه کال هم نشو کولی. او چې خپلې ښځې له دې د حیا خپلو بچو له دې رزق وګټو نو الله پاک دا دا په عبادت کې حسابوي ګورې. نو تکلیف په تېره ګورې مونځ به کې قرآن شریف به وې د سهار جمې له به پاسې روژه به نیسې حلال رزق به ګټې د مسلمانانو د حقوقو خیال به ساتې د ځانه به ګورې مټقور نه جوړې. مټقور پېژنې که نه؟ مټقور دې ته ویلې کېږي چې د یو بل د حقوقو خیال نه ساتې. معاشره په دې انداز نه چلیږي بس زه به یم او زما ګاونډي به نی. نه د مسلمانانو معاشره په دې نه چلیږي د ګاونډي خیال به ساتې د ګاونډي د خیال سره سره د رشتہ دارو خیال به ساتې د رشتہ دارو د خیال سره سره د مور پلار خپل حق به ورکې د مور د پلار د حق سره د روڼو حق به ورکې چې تا د روڼو حق تا د مور پلار حق تا د انسانانو د زناورو حق ګورې. مولوي صاحب د څه حق د زناورو؟ هغه انسانان خو لا پرېږده زناور زناور دا څه دي پیسې دي؟ الله دې نیکۍ ته پام کړه. نو ما چې به جیب کې ما چې زه بېرې ما شوه خبره مې دا کوله د زناورو حق د چا حق د زناور؟ علماو لیکلي دي چې خر دې پروزي نو یو ډب به وله ورکې پاسې بیا چې بل وله ورکې نو رو به ورکې او بیا چې دریم وله ورکې د هغې نه رو به ورکې څلورم ډب به خر له نه ورکې ګورې ښه تاسو خو ته چوکو نیسئ نو الله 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 ډوکي پرې مات کې شریعت کې وي څلورم ډب به نه ورکې چې یو دین تا ته دونه پورې حیي چې ته به څلورم ډب خر له نه ورکې یو دین چې تا ته دونه پورې ښیي. حدیث کې راځي یو غواوه یا حدیث کې راځي یو اوښو هغه داسې بړ بړ وکړو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې اوږه باندې داسې دا سر کېښوده د الله پیغمبر وي مالک یې راولی صحابه داسې ویرېدل هله وي مالک یې راولی مالک یې راغی. زمونږ دا عقیده عقیده یاده ساتئ د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هر ژبه پیدا ښه په هر ژبه په دنیا کې چې هر ژبه په هغې باندې الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیدا د ټولو زناورو په ژبه باندې رسول الله سلیمان علیه السلام دی پوهېږي د زناورو په ژبه باندې او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی نه پوهېږي. دا ستا عقل اخلي دا د ما عقل نه اخلي
هډماستر دی نه پیږي او اسی ورکوټي استاد دی پیږي هډماستر مرتبه اوچته راکړه د ورکوټي استاد اوچته راکړه هډماستر هډماستر دا ډېر مرتبه والی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د پیغمبرانو مشر دی څونه علوم چې الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبرانو لور کړی دی دا الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم لور کړی دی نو روایت کې راځي سره رسول الله صلی الله علیه وسلم په دیوګه باندې کې حضور صلی الله علیه وسلم راواله مالک راواله مالک چراغ وی ولی دا الله پیغمبر وی ریوختي ما سره خبرې وکړي وی څه خبرې وکړي وی وای چې ګوري خوراک را لکم را کوي او کار را باندې زیات کوي نه ګوري دا چې چل باندې کې خوراک په ول مناسب ورکه او کار وم دد د باندې مناسب د سر کې نو چې یو دین تا ته د زناور د حقوق بیان کوي یو دین تا ته دا د یو دین تا ته روایت کې راځي چې مار وجنی نو د کور مار نو هم لږ گزاره به وکړي او ته به چوزه روایاتو کې ناراضي د حشرات وجل په اور سره ناروا راغلي دي دا کم حشرات چی دا کم چې ګرځي راګرځي دا په اور سره ناروا دي نو چې یو دین تا ته د زناورو د حقوقو خیال کوي هغه به تا ته د انسانانو د حقوقو خیال کوي او کنه وایې کنه بیا انسانان په دوه قسمه یو هغه چې ستا رشته داران نه دي یو هغه چې ستا رشته داران دي تاسو ته پته ده د ټولو نه افضله صدقه کومه صدقه راغلې ده په رشته دار راغلې ده د ټولو نه بهتره صدقه په ورور ده د ټولو نه بهتره صدقه په خور ده د ټولو نه بهتر خیر خیرات هغه دی چې غریب رشته دار دی غریب وي او هغه لی ورکې نو یو داره چې صدقه ده او یو د صدقې سره صله رحمي راغلې ده نو دا ټول تکالیف په انشاءالله تېرو زړه به په دې باندې نه خفه کوو ګورې دا مه کوې بس الله دې تا کامیاب کړي دا واله دا طالبانو لبه بیا راکړه نو دا ټول تکالیف په تېروي چې دا تکالیف تېر کړې نو تاسو به الله تعالی یو ډېر ښکلی مزیدار ځای درکړي هغه ځای کوم ځای راغلی دی جنت انشاءالله ډوډۍ به پکې لګولي ښه انشاءالله ښایسته ښایسته مزیدار مزیدار ځایونه به وي پکې چې څه ته غواړې هغه به پکې وي لوپوري به پکې نه نه وي نور چې ته څه غواړې هغه به پکې وي ښه که ته وایې چې چیس کوم نو چی به وي پکې نسوار به پکې نه نه وي به پوهېږې دا شی خو دنه لر کوم شراب به پکې نه نه وي هغه شراب به پکې نه نه وي چې د نشې والا شراب او هغه نسوار به پکې نه نه وي چې د نشې والا نسوار وي